په سټرکچر کې تاسو ته به پته چې تاسو په دې کې کوم چې د دې هارت سپیشل سیلز دي یا پیس میکرز دي د هغې په باره کې تاسو به اورېدلی سپیشل سیلز کې موږ څه ویلو د هارت په سپیشل سیلز کې موږ ویلو چې یو پکې زموږ څه الکتریکل یا پوټینشل جنریټینګ سیلز دي چې هغې ته موږ څه ویلو اس ای نوډ هم ورته ویلو هغې ته موږ ای وي نوډ ویلو ای وي نوډ او هغې ته موږ پرکنجي فایبر وو پرکنجي فایبر چې دا شی تاسو پیژنئ چې اس ای نوډ څه شی دی ای وي نوډ څه شی دی پرکنجي فایبر څه شی دی صحیح ده او د دې نه علاوه په دې کې انډوکراین سیلز هم وي دا انډوکراین سیلز دا انډوکراین سیلز هارمونز خارجوي اے ان پی خارجوي عوامي نیشنل پارټي نه خارجوي اے ان پی مینز ایټریل نیټری یوریټک پیپټایډ هارمونز دي دا خارجوي د دې ضرورت ستاسو په بوک کې نشته دی دا به موږ ایکسپلین کوو چې دا زموږ څه په کوم ځای کې دی او د دې کار څه دی که تاسو ته یاد وي هارټ موږ داسې جوړ کړی وو موږ ویلو چې هارټ زموږ څه یو رایټ ایټریم دی یو چې کومه دی زموږ څه لیفټ ایټریم دی او بیا موږ ویلو چې یو زموږ څه رایټ وینټریکل دی رایټ وینټریکل او یو لیفټ وینټریکل دی یو وینټریکل موږ داسې جوړ کړی او یو که تاسو ته یاد وي موږ داسې جوړ کړی په دې کې به زه دغه وکړم دا دا هارټ شو دې ته موږ سوپیریور وینا کې راوستې وه که تاسو ته یاد وي او انفیریور وینا کې الحمدلله لاندې نه راوستې وه دلته وګورئ د دې سوپیریور وینا کې وه د دې اوپننګ خواته په دې ځای کې دلته په دې وال کې سپیشل ټایپ اف سیل دی دا دې ته اس ای نوډ وایي څه ورته وایي اس ای نوډ ورته وایي او په دې ایټریم او د دې وینټریکل په دې مینس کې دا کوم سپټم دی په دې ځای کې سپیشلایزډ سیل دی داسې دې ته ای وي نوډ وایي ای وي نوډ ورته وایي د دې ای وي نوډ نه دا زه به لږ وران کړم چې دا ډایګرام درته لږ کلیر جوړ کړم دلته چې کله دا ای وي نوډ دې ځای ته انټر شي نو دا بنډل اف هیس جوړ کړي دا بنډل اف هیس دی دا به لږ داسې په دې کلر به دا جوړ کړم په دې دا بنډل اف هیس دی دا بنډل اف هیس رایټ بنډل برانچ او لیفټ بنډل برانچ کې په دې کې ډیوایډ شي او دا بیا لاړ شي ډاون ورډ داسې لاړ شي او بیا داسې اپورډ واپس لاړ شي دلته پرکنجي فایبر ورکي او دلته او دا په دې کې داسې فایبر ورکي برانچز او الکتریک کرنټ چې کوم دی په دې ډایرکشن کې داسې ځي دا زموږ څه شی دی دا اوس دلته ګوره دا اس ای نوډ دی دا ای وي نوډ دی دا بنډل اف هیس دی بی یو ان ډي ال ای بنډل اف هیس او دا چې کومه دی زموږ لیفټ بنډل برانچ دی لیفټ بنډل برانچ دی دا رائٹ بنڈل برانچ دے دا سوری رائٹ بنڈل برانچ دے رائٹ بنڈل برانچ دے او دا چې کوم دی دا فرکنجي فایبر دی ښه پر کنجي چې کوم دی دا د دې سړي نوم چې کوم دی ایونجلیسټا پرکنجي په 1939 کې دا دغه جوړ کړی 1939 کې دا د ډسکور کړی ښه دا فایبر. اوس دلته وګورئ د شاته سټوري سره د دې شاته سټوري دا ده چې دا اس ای نوډ چې کوم دی اس ای نوډ کله چې هارت بیټ کیږي هارت کنټرکشن نو دا اتوماتیکلی څه کوي دا
کرنٹ پروډیوس کوي. دا چې کله کرنٹ پروډیوس کی نو دا کرنٹ په آل ډایرکشن کې خوريږي. اوس وګورئ دا کله چې داسې راځي نو په دې باندې دا یو دغه دی بیک مین بنډل ورته وایي یا بیک مین بنډل برانچز. د دې په ذریعه باندې دا په دې ډایرکشن کې راځي او انټیریر او پوسټیریر انټرنوډل پاتوی دا د دې نوټ ته په انټیریر او په پوسټیریر پاتوی باندې دا دې ځای ته راځي. اوس په دې کې یاد وساتئ کله چې دلته کرنٹ پروډیوس شي دا کرنٹ نو دا د دې ځای نه خورېږي. کرنٹ چېرته پروډیوس کېږي په ایس ای نوډ کې. ایس ای نوډ اوټومیټک کرنٹ پیدا کوي. ښه ایس ای نوډ څه کوي؟ اوټومیټک کرنٹ پیدا کوي. د دې د وجې نه د ایس ای نوډ ته پیس میکر هم وایي. د ایس ای نوډ بل نوم څه دی؟ دا د هارټ څه شی دی؟ پیس میکر دی. پرایمري پیس میکر. ښه پیس میکر دی. پیس میکر ولې دا زمونږ څه اوټومیټک کرنٹ جنریټ کوي. اوټومیټک ایکشن پوټینشل جنریټ کوي. ایکشن پوټینشل یا کرنٹ جنریټ کوي. او دا کرنٹ چې دلته کله جنریټ شي نو دا په دې آل ډایرکشن کې ډسټریبیوټ کیږي. ښه دا او په کم ځای باندې چې دا کرنٹ ورځي نو هغه ځای کنټریکټ کیږي. په کم ځای چې دا ورځي هغه څه کیږي؟ کنټریکټ کیږي. نو موږ وایو چې کله دا ایس ای نوډ دا څه وکړي؟ دا کرنٹ فایر کړي. کله چې دا څه وکړي؟ دا کرنٹ فایر کړي نو دا څه کوي؟ دا زمونږ څه کرنٹ جنریټ کوي. او دا کرنٹ په ډیفرنٹ ډایرکشنز کې زمونږ څه کیږي؟ دا خورېږي. دا چې په دې ډایرکشن ورځي داسې نو موږ وایو چې د دې دا سیل د یو بل سره په داسې طریقه باندې میلاو دي. دا یو سیل دا او دا بل سیل دا په دې کې ګیپ جنکشن دي چې دا یو سیل ستا سره ایکشن پوټینشل جنریټ کوي نو اوټومیټیکلی زمونږ سره په دې کې پروډیوس کیږي. ایز ا سنسیشیم دا کار کوي. نو زمونږ سره چې کله دلته کرنٹ پروډیوس شي نو زمونږ سره رایټ ایټریم او رایټ وینټریکل چې کوم دي دا دواړه کنټریکټ شي. دا څه شي؟ کنټریکټ شي. خو اوس دلته وګورئ دا کرنٹ په دې ځای باندې په دې ځای کې چې دلته راورسي نو په دې ځای دا د کوزه د مایومیټریم ته نشي تللی. دا چې کله دې ځای ته راورسي دا کرنٹ نو دا په دې ځای باندې کوزه نشي تللی. دا په یو ځای هم کوزه نشي تللی. ښه څه ته؟ د وینټریکل والز ته. دا به اونلی اینډ اونلی دا ما چې په دې گرین باندې جوړ کړی په دې ای وي بنډل باندې د دې ای وي نوډ په ذریعه باندې به دا کوزه دي. زمونږ سره چې کله دلته کرنٹ راورسي او دا کوزه دلته ځي نو دا د لږ ټایم دپاره دا ای وي بنډل چې کومه دی دا د لږ ټایم دپاره دا کرنٹ څه کي؟ دا هولډ کي. دا څه کي؟ هولډ کي. او واحد زمونږ سره د بره نه د دې کرنٹ د پاس کېدو لار دا یو ای وي بنډل ده، ای وي نوډ دی. په دې ای وي نوډ کې چې کله دا کرنٹ راکوشي او دا دې ځای ته راشي نو دا د دې بنډل حس په ذریعه باندې دلته راشي او د دې په ذریعه دلته راشي او بیا دلته راشي او بیا زمونږ سره په دې ټول وال کې څه شي؟ دا خور شي. د کم ځای نه چې دا کرنٹ پاس کېږي نو زمونږ سره اقا ځای کنټریکټ کېږي. دا کرنٹ لاول دلته پروډیوس شي نو لاول زمونږ سره ایټریا کنټریکټ کېږي. لاول څه شی کېږي؟ ایټریا. دا د دې کنټرکشن وشي او بیا دا کرنٹ چې کله دلته دې ځای ته راورسي نو ای وي بنډل دا د لږ ټایم دپاره هولډ کړي او بیا چې کله وینټریکل ته لاړ شي نو بیا وینټریکل کنټریکټ شي. بیا څه وکړي؟ وینټریکل کنټریکټ شي. اوس وګورئ د ایټریا کنټرکشن او د وینټریکل کنټرکشن ته موږ سیسټول وو. دې ته موږ څه وو؟ دې ته موږ سیسټول وو. سیسټول ورته وو. او بیرته چې کله دا کنټرکشن وشي نو بیرته دا زمونږ سره ریلیکس کیږي او د دې ریلیکسیشن نه بعد به وینټریکل زمونږ سره ریلیکس کیږي. د ایټریا او وینټریکل ریلیکسیشن ته موږ ډایسټول وو. د دې ته موږ څه وو؟ ډایسټول وو. ډایسټول وو. اوس یو ډیسټول او یو سایسټول ته موږ کارډیک سیکل وو. دې ته موږ څه وو؟ کارډیک سیکل وو او دا کارډیک سیکل 0.8 سیکنډ ټیم اخلي. څه کېږي؟ 0.8 سیکنډ ټیم اخلي. تاسو ویلی شئ چې زمونږ سره دا کوم ایکشن پوټینشل دلته جنریټ کېږي دا په 0.8 سیکنډ کې یو ځل جنریټ کېږي. څو؟ 0.8. که په یو منټ کې دا تاسو وشمارئ چې په 0.8 سیکنډ کې ستاسو یو کارډیک سیکل پروډیوس کېږي، یو کارډیک سیکل، نو په 60 سیکنډ کې به دا ستاسو 72 ټایمز چې کومه دی
دا زمونږ سا پروډیوس کیږي او دې 72 ټایمز ته موږ هارت بیټ وو دې ته موږ څه وو هارت بیټ ورته وو. اوس وګورئ په یو مومنټ کې هارت چې کومه دی 72 ټایمز کنټرکشن اینڈ ریلیکسیشن کوي. د دې کنټرکشن اینڈ ریلیکسیشن لپاره ریسپانسیبل څوک دی؟ پیس میکر دی، اس اے نوډ دی. اس اے نوډ دا اس اے نوډ ستاسو په باډۍ کې د 60 نواله د 100 ټایمز پورې ایکشن پوټینشل اوټومیټیکلی جنریټ کولی شي. نارمل دی دا که یو سړی دی هغه هارت بیټ 60 دی یا 100 دی نو دا نارمل دی. دا کنډیشن باندې ډیپینډ کوي. یو سړی ایکسرسایز کوي یا یو سړی اوده کیږي. کله چې ته اوده کیږي هارت بیټ به دې سلو وي، هارت بیټ به دې څه سلو وي. کله چې ته ایکسرسایز کې یا ته په ایموشنز کې یا ته قاري غصې سمپاتیک سیستم دی اکټیویټ شوی دی. دا د دې ډایرکټ د سمپاتیک سیستم سره دی ته زمونږ سره ویګس نرو راغلی ویګس نرو دې تم سپلای کوي او دې تم سپلای کوي په هغې باندې به بیا خبره وکړو. خو زمونږ سره دا 60 ټایم اوس وګورئ کله کله په دې کې مسله راشي په دې کې چې مسله راشي او دا کرنټ پرېږدي نو موږ وایو څه وشو هارت بلاک شو د ده څه هارت بلاک هارت اټیک د دې د وجې نه هم کېږي. وختي مې راته څه وویل دا رګ د بندېدو د وجې نه هم کېدو او دا دې ته موږ هارت بلاک وو. هارت بلاک بیا موږ وو چې دا زموږ سه فرست ډیګري هارت بلاک دی که سیکنډ دی که تھرډ دی موږ دا به په ډیګریز کې ډیوایډ کوو په سټیج دغه کې. اوس دلته وګورئ په دې کې که تاسو وګورئ نو کله کله به دې کې مسله راشي. په دې کې چې مسله راشي نو یا زموږ سه دا هارت بیټ چې کومه دی دا کم شي زمونږ سره دا هارت بیټ کم شي دا ایکشن پوټینشل کم پروډیوس کوي. سو پروډیوس کوي دا زمونږ سره لیس پروډیوس کوي او کله کله دا مور پروډیوس کوي یعنی د 100 نم سوا 200 ته ورسي انتهایی. نو کله کله دې مسلې ته زمونږ سره کم شي او کله داسې وشي او کله دا د دې دوانو کمبینیشنز یعنی په یو ټیم باندې کله هارت بیټ سیوا کیږي کله کمیږي. کله چې هارت بیټ سیوا شي دې ته موږ ټیکی کارډیا وو او کله چې زمونږ سره هارت بیټ کم شي دې ته موږ بریډی کارډیا وو او کله کله ټیکیکارډیا او بریډیکارډیا دوان کمباین هم راشي. د هارت ریدم چې کله زمونږ سره څه شي دا ډسټرب شي په دې آرډر کې زمونږ سره دغه راشي انکریز ډیکریز راشي دې ته موږ بیا اریدمیا وو. نو د هارت اریدمیاز چې څومره دي نو هغه ټولې زمونږ سره تقریبا د دې سره زمونږ سره دغه ساتي تعلق ساتي. صحیح ده. نو دا ستاسو څه شی دی دا ستاسو د زړه الیکټریک فزیولوژي او د هغې انوټ مې ده چې د نن نه بعد تاسو ته پته وي چې ستاسو په باډي کې کرنټ پروډیوس کوي. یو کرنټ څوک پروډیوس کوي دا اس اے نوډ پروډیوس کوي او د دې په وجه باندې زمونږ سره هارت بیټ څه دی دا هارت بیټ ستاسو په باډۍ کې انسان لا نه پیدا شوی د مور په خېټه کې او دا هارت بیټ سټارټ کی دا ایکشن پوټینشل او کله چې دا مړ شي نو په هغې ټیم دا بند کی. نو که ته ایښې که ته اودې که ته کار کې که ته په ریسټ کې که ته غوسې که ته خوشحاله که ته خفې آل د ټایم دا ایکشن پوټینشل جنریټ کوي. دا چې کله ایکشن پوټینشل جنریټ کول پرېږدي بیا انسان مړي. کله کله به دې کې مسله راشي په دې کې چې مسله راشي نو بیا ورته موږ د بار نه ورته موږ ارټیفیشلي سیلز لګو سیلونه خو پېژنئ په ګړۍ کې چې موږ کم سیل لګو دی نو بیا موږ ارټیفیشل پیس میکر لګو نو یا ورته دلته به د سکن باندې دلته ولګو یا پکې دننه دلته موږ لګو ډفرنټ دغه یي. زما یو سټوډنټ هغه ویل زما پلار ته یې لګولی هغه تنک ویل زما په دې سکن کې ورته لګولی که دلته یې ورته لګولی نو دا ورته بیا موږ ارټیفیشلي لګو دا او بیا د هغې په ذریعه باندې موږ د دې هارت بیټ څه کوو دا کنټینیو ساتو. نو دا زموږ د هارت بیټ دپاره څه شی دی دا الله تعالی اوټومیټیک په دې کې دا بیټریانې پیدا کړي او دا آل دی ټایم کرنټ پروډیوس کوي خو په دې کې چارج نه ختمیږي. صحیح ده. نو دا څه دی زموږ سره دا اس اے او اے وي نوډ دي مشکل خو پکې نشته.